السلام علیکم، گڈ مارننگ، بخیر راغلی، څنګه یې؟ ښه یې؟ جوړ یې؟ ټیک ټاک، خوش باش، روغ جوړ، ټیک ټاک یې؟ جسم ټیک ټاک یم الحمدلله، د الله تعالی لاک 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 شکر دی. او د خیبر سهار کې تاسو سره حاضر یو جي، ولې چې دا ورځ د ستاسو زمونږ وي، بیا چې سپیشلي زما او د روز خان وي نو تباهي بیا هغه شیطان هم وي الله په کومه لاره وتښتم. نو زه به اول روز له ورشم. نن داسې ښایسته بیبي پینک څنګه چې مونږ کره هغه بیبي راغلی هغه شانتې هر څه پینک پینک کړي دي. هیلو پینکی، کدھر جاؤ؟ ادھر آ. اچھا السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ. مزہ آ گیا؟ کیا خوشبو آ رہی ہے، دیکھ مزہ کر رہے ہیں. السلام علیکم. خوشبو مجھے آئی ہے، مزے تجھے لے رہی. تو دیکھ یہ تو مزے کی بات ہے، بہت ہی حسین لگ رہی ہو، پنک اینڈ پنک. اوئے پکڑنے انو کیا کہتے ہیں؟ ایروبکس بال. ایروبکس بال ہم پیازی کلر کے دا گورا بلال میچ کو چیک بٹ یو شی مسنگ دے سپر پنک یا اینڈ دا ڈمبلز دا بلیک را لگل بیا بلیک اینڈ پنک کمبینیشن. تو اس کا ویژن نہیں ہے. کب ہوگا؟ زما خور اس وقت کلاس سے سٹارٹ ہو. The vision classes at the work and mashallah your fresh morning. Thank you Jani. Same here. تاته چې وګورې نو اسې یو د لائیو احساس وشي، یو لائیولی احساس وشي چې یار یس یہ مارننگ شو ہے اور اس کو اب ہم نے کرنا ہے اور بڑے زبردست انرجیٹک طریقے سے کرنا ہے. کتنا کچھ پیچھے دبا کے آ جاتی ہوں، بہت کچھ نه آئی مین انسان هغه دی مینا، انسان هغه دی که نه لکه تاسو ته په دا خندا ستاسو دپاره لکه هر یو کس په کور کې یو سټرس، یو ټینشن، یو هله، یو ګوله. زما وختي مې وروسته وایي زه بیخي اړو ناسته یم، ما ته بیخي اړو دا پته ریسټلیس شوی یم. هغه خوشحالي او غمونه یو ځای شوي دي، د ډېرې سختنې وي الحمدلله په دې ساعت الله دې بچ کړي. دا خوشحالي ستاسو 2 ویکس چې دی دا مینا ډېر زیات سټرس کې تېر شوي دي. زما 3 ویکس 1 منث ډېر سټرس کې تېر شوي دي او رزلټ بالکل صفر و، زیرو ایز یوزول چې دی هغه صفر و. ځکه چې مونږ ته پته وه، خو مونږ هسې هغه وایي که نه چې مونږ کتل غوښتل چې یاره کیدای شي چې دا چینج راغلی وي. ما دا ته اوس په راتلو کې ما یو خبره وکړه چې دا هسې وایي که نه تبدیلي آئیږي سم نه کېږي هغه چې څه د دې زړونه غواړي. څه چې مشران ناست دي اخوا دېخوا زه ایگزیکټلی نه زه اچھا نو هغې چې څه زړه کېږي د ډپارټمنټس لکه دا چې زمونږ کوم پوره زما یو شاته پوره یو غټ ما دونه سفر وکړو، دونه تکلیف مې تېر کو، سټرس، منډې تړې. بټ ما ته پته خو لګېده که نه، ما ته پته ولګېده چې لکه دا دننه په کاتو کې څه روان دي، کچړي پخېږي، کم دروغ دي، کم اطاعتي کېږي، هسې الیکشن په نوم ټول سلیکشنونه کېږي، ټول دروغ دي، ټول دروغ. اینڈ ما ځان سره بیا هر ځای کې کېږي همدغسې او هغې کې سلیکشن میرټ ته نه کتل کېږي، نه میرټ ته نه کتل کېږي. خو زه به میرټ ته ګورم، ویری بیډ. زه به میرټ ته ګورم ځکه چې زه خپل کار سره لایل یم او زه چې دې کې دوکه نشم کولی. راځه جان میں نے بھی پرائے پائن. خیر ہے آجا ست ادھر آنا. اچھا دو چل نہیں آپ کر شاپ. ہاں روحی لمینا گلگی خو میں سره خو شاش واخله. سو خواتین and حضرات زما د نننې ډرس دی دا سپانسر دی د مسټر جان شاپینګ مال نیئر حیدرآباد اچینی چوک رنگ روډ. تاسو هم پلی شئ اینڈ روز ډېر ښایسته ښایسته سټف راغلی دی، ونټر کلیکشن راغلی دی. سمر نه ونټر شي، ونټر نه سمر شي، خو زما چې دی پته نشته موسم به کله راځي چې ستا د زړه ستا موسمونه نه راځي. نو تاسو مسټر جان شاپینګ مال ته لاړ شئ د ماشومانو دپاره، نارینهو دپاره، زنانو دپاره، مشرانو دپاره، د خپل کور د مشرانو دپاره تاسو چې دی خریداري کوي شئ د مسټر جان شاپینګ مال. او دا کلر ډېر مزدار دی، لایک د ونټر احساس کېږي. کوزي کلر دی، ډېر مزه کوي. لږ څه کھا جو چاکلیٹ آنا چاکلیٹ. تو ادھر آ تو ذرا میں چکی ماروں. ایکسکیوز می ہائے بھوکی عورت، ابھی تو میں نے تجھے ناشتہ کرایا. اچھا چلو جی. اوس راځو خپل ایکسرسایز ته. تاسو څه تپوس کول غواړئ، ستاسو څه ایکسرسایز لکه سپیسیفک ایکسرسایز کتل غواړئ، لایو کال وکړئ. میم زما یو تپوس دی جی، دا خارښتي چېرته کېني؟ دا به کېدای شي ابایه کېږي.
behind یو غټه کیسه ده بیا به زه تاسو سره چرته شیر کوم شیئر کو. اچھا جی نو لائیو کال کولې شي تپوس کولې شي ایکسرسایز بارا کې ډایټ بارا کې داسې تاسو انټرنل داسې تکلیفي چې کم زمان نالج کی وی دا غي بیا وز تاسو معلومات درکما ځان نه ډایټ مکوي ځان نه ایکسرسایز مکوي ځان نه خپل میډیکیشن مکوي دا ډیر زیات غلطي. اچھا یو بل تلو کې ایکسرسایز نه مخکې دا کاوی چې راغلي دي پلیز دو نمبر کاوه نو کاوا نو ټی دا ټول دروغ دي ستاسو د ګردو چې دی دا غي بس بالکل اوی کنه ټاټا بای بای وای خپل ګردو ته او نور چې کوم فیمیلز کی نو فیمیلز د پاره بیا سبا د بچو کنسیف کولو کې دی کې بیا ډېرې مسلې وي بیا هغه چې او هیڅ هم نه کوي جسټ سوای د دې نه چې تا بیټه ما باتروم ته بوزي باتروم ته بوزي او راځه او ځه ټیک شو هغه وایي چې لکه دا زمونږ دعوا ده او دا دی او هغه دی چې داسې کېږي داسې خو هیڅ هم نه کېږي څو پورې خپل همت نه کړي خولې ته د طالب لکه هغه د انهیلدي شیزونو نه نه کړي کنه بس پورشن کنټرول ډایټ چې دی کنه هغه ټولو نه د بیسټ ډایټ دی هغې نه بغیر دا کیټو الټیمیټ فاسټینګ 15 ډیز فلانا ډیز بالکل مه کوئ دا زه په لایف شو کې تاسو ته وایم ټول بکواس دي ځکه چې مونږ شو بز والا هغه خلک نه یو چې مونږ سره به دلته ډایټیشن ګرځي دلته به ټرینر ما سره ګرځي او هغه به ماته او ما هغه ټایم کې اخلې پخلې کوي تاسو ډایټ کوئ او ډایټ نه فوراً بعد واده وخورئ کدھر شادی کدھر برتھ ڈے لاړ شي کنه نو آی کې بیا نه کېږي. اچھا پکار خو دې چې ما سره یو خو زما نیوټریشن ګرځي یا خو ما سره زما چې دی نو مطلب سر بیبی کو پانی بھی چاہیے ہوتا ہے کچھ بھی چاہیے بیبی کو بیس پسند ہے 3 2 1 1 2 3 4 5 نن د ځان داسې کالج ګل جوړ کړی 7 8 9 10 کدھر چل جاؤں جہاں سے بھائی باہر نکل جاؤں اللہ او تمزا پہ کہندے کہتے ہو کڑی سونی لگ رہی ہے. اچھا جی نن چې دې زه وایم چې داسې څه ورک آوټس وکړم چې لکه هغه ستاسو خیر هیډ ټو ټو خو به مونږ خامخا ایکسرسایز کوو خو زه تاسو ته سټارټ کوم د نیک نه والا بیا به شولډر ته راشو بیا به لاسونو ته راشو بیک ټمی تھائز کاف او سول ٹھیک شو جی نو اوس به راځو اول ټولو نه په نیک ایکسرسایز اکثر تاسو وګورئ نو دې موسم کې چې دی ستاسو دا نیک چې دی سهار را پاسې نو داسې نښتې وي زیاتر نو هغې دپاره به تاسو چې دی ښه په ارام داسې ودرېږئ ریلیکس اول به ټولو نه اول به تاسو داسې سټرچ واخلئ بالکل سایډ ته 1 2 اوږه به بره نه راولئ سټ به چې دی سر به تاسو اوږې ته زور کوئ داسې به نه کوئ په خپلې کولی شئ خو کو چاته کوئ او څوک د خوښ نه داسې ورته راته وکړئ داسې ورته یو کړچ تېر کړئ بیا به د دنیا د کارو نه وځي بیا چې دی سایډ چینج 1 2 3 4 5 6 7 9 and 10 ٹھیک ہے سلو سلو وکوي بیا به چې دی بالکل لاندې دغه سي بالکل تاسو دا چین چې دی زنه چې دا به تاسو دلته چیست سره ولګوئ ٹھیک شو 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 ٹھیک شو جی بیا به تاسو راځئ خپل ډبل چین د پاره اور نیک د پاره ټول ورک آؤٹ سے دیکھیے جاز دی دیکھیے 10 تاسو 12 سشي جازو نه دیکھیں جو لاین وتوي دا کدل د سیمه زما د پوچې جوړه شوی د مې ښکاری بتاو ستا بر د ختمولو لپاره دا پوزیشن بتاو سو کوي د سره ډیر د سره خلي کیږي تاسو دار and 10 ٹھیک شي جی واخلا بریک اپ شتا ہاں روزی تھک گئی ہے وہی اللہ کیا کروں بیبی تھک گئی ہے نا بڑوں کی شادی بریک تو بنتا ہے ویلکم خوش آمدید ٹائم کم مقابلہ سخت جی روز بس ایکسرسائز کو ځکه چې ټایم بالکل واقعي نشته مونږ سره اچھا جی اوس به راځو څنګه چې ما د نیک ورک آؤٹ چې دی دا وکړو دا خامخا سهار چې پاسه ضرور کوئ دې کې دا چې تاسو ته به خپله فرق فیل کېږي چې دا څونه ریلیکس دی اچھا بیا به اوس داسې راشو ویټ به ونیسو بره به دغه شانتې ویټ وړو اینډ ډاون ویټ به وړو اینډ ډاون ما سره نن هیوي ویټ نشته خو دې کې که تاسو ډېر زیات هیوي ویټ اوچتوئ نو د هغې فایده به تاسو ته ډبل ټریپل شي زر زر به ویلي کېږي 5 6 7 8 9 8 9 and 10 ٹھیک شو جی دا رالې اوږې او بیا به اوس مونږ راشو شولډر بلیډ ته لکه تاسو څنګه چې ما ویلې دا ستاسو دا ځای چې دی دا ویټ سره وګورئ دا
دې دپاره دا ډېر زبردست ورک آؤټ دی او دا خامخا کوئ تاسو جي 1 2 3 خو 4 داسې پوزیشن کې به نیسه دا نه چې داسې هم نیولې وي داسې نه 8 9 and 10 اوبو بوتلې که ویټس نشته تاسو سره پریشانه کېږئ ما کور کې ښه اوبو بوتلې شته راډکې کړئ او ښه مزدار چې دی خپل ایکسرسایز چې دی هغې سره مکمل کړئ ښه جي اوس به راشو دغه شانتې 1 2 دا د آرمز دپاره میکسیمم 40 40 50 60 60 سیټس لګوئ نو ښه به 7 8 9 and 10 لکه 20 والا 3 سیټ ولګوئ او چې کوم یوز شو شي نو خو خیر که ډایرکټ هم 100 هم کوئ نو هغې کې څه مسله نشته در دوی خو لاسونه چې ښایسته دا ځینې ویلي ویلي ښه جي بیا به راشو داسې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 ٹھیک شو جی اوس سیکنډ سایډ ته به راځو 1 دا هیوی ویټ سره هم کوئ شي هیوی ویټ سره دا ډېر ښکلي کېږي بټ ما سره نن هیوی ویټ نشته نو زه لایټ ویټ سره بټ لایټ سره هم 3 kg دی بټ دا 10 15 سره او بیا ډېر ښکلي کېږي او کیټل بیل کې نو هغه خو بیا ډېر خو د ایکسټرا ځان سره ځوړندوي هغې کې دا یې که نه چې کله ته دې لاس کې چې کوم دا اپ اینڈ ډاؤن چې دی کم لفټ او هغه کېږي دې کې کیټل بیل نو بیا ډېر زبردست وي او کم از کم چې وي 20 نه 25 kg کیټل بیل چې وي بس بیا خو تاسو وایي چې یاره تاسو ګټه کړې او په میاشت کې دننه دننه سایډونه ویلي شو سایډونه بالکل ویلي شي اچھا تھایرایډ پیشنټ چې دی هغې دې خفه کېږي نه هغې کوشش کوي خو د هغې سایډ لایک اس دا سایډونه چې دي د هغې به ډېر مشکل سره کمیږي او که نم کمیږي نو خفه کېږئ ما لکه چې د دې علاج چې دی حکیم لقمان سره هم نشته نو تاسو هم خفه کېږئ ٹھیک شو اچھا جی اوس به راشو اوبلیکس ته 1 2 یعنی موږ چې ورته وایو لب هینډلز 5 6 7 8 9 and 10 ما نه دی ویلې 1 میں کچھ بھی نہیں پینٹ تو کہہ رہی ہے لیکن زیادہ تر لوگوں کو یہی پتہ ہے نا کہ اس کو پکڑنے مطلب دل تے دیتے لو وہی لو ہینڈلز لگا پر ڈانس کے اکثر جنہیں 8 9 and 10 مونږ چې کله جنکه مونږ کله ډانس ماس کو کنه مونږ دې زینو کې لاسونه دې کنه دې زینو ته یا براشو جی ورسره اوس چې لیگز هم دي دغه شانتې به ویټس کېدی او تاسو به هلکا 1 فوجي سټایل 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 ما مې چې هغې اټلیسټ وګوري چې څونه هغې مطلب لینتھ هایني پورې اچھا جی اوس به راشو جی مونږ خپل کاف مسل ته کم چې کم زمونږ پنډلی دي دې ته به راشو نو دې کې به تاسو هیوي ویټ چې دی هغه به تاسو لاسونو کې ونیسئ دغه شان دی او که تاسو سره کور کې پلیټ یا څه وي په هغې باندې دا ډېر ښکلي کېږي چې پنجې پې کېږي اول به ټول نه اول تاسو لږ شوز ته جانځئ بھئ لږ شوز ته ساتئ اچھا دې کې به تاسو لږ اول داسې کوئ دغه ډمبل به درکړم په هغې پنجې کېده که نه چوپ په دې اکدم 3 4 5 6 7 8 9 and 10 دا یو ورک آؤٹ شو بل چې دی 1 2 دې سره دا چې دی دا ځینه ویلي کېږي راښکلي کېږي مسل مضبوطېږي 4 او چې ستاسو مینا پنډلی مسل چې مضبوطي که نه سته پوه شو چې ستا ټوله باډي چې دا مضبوطه ده ایگزیکټلی ځکه چې بیا هغه دې کې ګرځېدو کې تا ته مسله نه وي برف خطو کې مثلا اکثر خلک 9 and 10 دې کې دای چې کله ستاسو اډوکي کار پریدي لکه ډېر ویک شي رجېدل سټارټ شي یا مطلب وایټامین ډي ارتھرایټس نو هغې کې تاسو سټرنګ ټریننګ ضرور کوئ پرېږدئ مه ټریننګ کول جمپونه مه وهئ لانجز مه کوئ سکواډز مه کوئ رننګ مه کوئ خو اټلیسټ سټرنګ ټریننګ چې دی هغه ضرور کوئ هغې سره به دای چې ستاسو مسل چې دی هغه به مضبوط کېږي نو بیا ستاسو بون ته به هغه سپورټ ورکوي نو که مسل هم ویکي او بون هم ویکي نو بیا دواړه چې دی ویکي نو بیا خو الله مل دی بیا خو هیڅ خبره چې بیا خو یو لار هم نشته بیا راشي اچھا جی اوس به 1 منٹ کر دیا اچھا اوس چې دی اوس راشم ټرایسپ ته ټرایسپ چې دی تاسو اکثر کتلی دی چې دې کې مسله دا شي
چې کله پوره ستاسو باډي ویټ لاس وشي نو ستاسو لاسونه چې دي دا سیږي شي دلته چې د سکن چې دی هغه ځوړند شي نو هغې دپاره دا ورک آوټ چې دی ډېر زبردست دی 3 4 دا تاسو دغه شانتي اوبو بوتلې به راواخلئ چا سره چې ډمبل دي نو هغه به ښه ایزیلی چې دی ډمبل سره خپل کار وباسي او چې ډمبلز نشته تاسو ښه په آرام چې دی هغه تاسو اوبو بوتلې راغستی شي هغې سره تاسو خښتې راواخلئ هغې سره هم کار کېږي اچھا اوس به بلکل سټریټ ودرېږئ داسې 1 2 دا ستاسو لور بیک 3 4 5 6 7 8 9 and 10 ډیر زبردست ورک آؤٹس وشو او تاسو به چې دی وشو یس ڈن شو رکھا ہوا ہے چل بس یہ تو پھر کوئی بات ہی نہیں ہے زمونږ داسې چلو جی اوس به زه لاړه شم او زه به چینج وکړم را به شم ګیسټ دي مونږ سره ډېر زبردست جینکۍ دي او ښه اچیورز دي چېرته هم مزه یې زر واپس راځم بریک یو ځل بیا هرکلی ستړي مه شي په خیر راغلی د خبر سهار لایف تاسو ګورئ د پېښور نه جي او موږ څنګه ویلو روز وایي چې موږ د بریک نه پس راځو نو موږ سره به زموږ مېلمنې وي جي ینګ دي زموږ بالکل هغه وایي که نه ینګ بلډ دی فرش بلډ دی او دوی د ځان دپاره نه بلکې د دې قوم دپاره د معاشرې دپاره د دې یوت دپاره ډېر څه کول غواړي ایز اے ایکټیویسټ موږ سره دی جي ثنا خان کریم د موږ سره دي ته ویلکم کوو په خیر راغلی تھینک یو څنګه یې جوړې شکر اللہ تاسو ټیک ټاک بالکل ټیک ټاک ثنا دا راته اول څه کې ایجوکیشن څه کې لګیا زه بیچلرز کوم لګیم کرمینالوجي کې اوه خاطره الله دې خیر وکړي ولې بیسیکلی ما جاب له اپلای کړو ایکسایز کې زما د فورسز کې ډېر انټرسټ و خوښ دی ښه او نو بس اوس ایکسایز کې میرټ لیسټ وغیرہ کې نوم هم راغلی دی او ګډ ہے نو بس دې فیلډ سره ریلیټډ و خطرے والا فیلڈ ہے خطرے والا خود خو ایڈونچرز پکې دي یا ایڈونچرز دی بالکل چلو خطرہ جو کہ بٹ جنوں کو سر ایڈونچرز فن کې بالکل فن کې وسه اوکې خدای راته ایز ایکټیویسټ دا وی کنه اوس دا خوبي ده کې د کم اړه خراغله چې تاسو خپل مدر هم یاد کړی چې هغه هم ایز ایکټیویسټ کار کوي لګیا دی نه دا د مدر د وجې نه کو نه خپل هم داسې تاسو سره څه کتلي لیدلي چې هغې د وجې کوي بالکل زما چې کوم ماما ده هغې یو ان جی او رن کوي هغې ایگزیکټیو ډایرکټر دی او ورسره زما بابا هم دی نو بس زه چې وړو ماما به دوی لیدل چې دوی به اکثر دا کار کول ویلفیر به دوی ډېر کو او دا ټول کمیونټي کې به د دوی ما دا سیشنز او هر څه نو یو کین سی دیټ چې دا زما بلډ کې دی نو دې وجې چې دی دا ما کې هم دا یو خواهش و چې زه هم ایکټیویسټ جوړه شم زه هم ویلفیر دپاره څه وکړم د څومره وخت نه ته ایز ایکټیویسټ کار کې لګیا یې زه 2016 نه لګیم تقریبا آلموسټ دغه 6-7 او ایئرز بالکل نو دې کې د څه داسې ټارګیټډ پلیس یا داسې ځایونه یا څه داسې اچیو کړي دي یا جسټ اونلی د یوت دپاره کو نه اوورال ته لګیا کې نه زه اوورال لګیم زمونږ چې کوم د ارګنایزیشن دی آی سی ډي آی سټانډز فار انټیګریټډ کمیونټي ډیولپمنٹ انیشیټیوز زه دلته ایز ا پروګرام منیجر کار کوم لګیم نو چې کله هم موږ ته پروجیکټ ملاویږي پروجیکټ ډیپینډ کوي لکه موږ واش باندې کار کړی دی د نه علاوه زیاتره چې موږ کار کړی دی هغه وومن هیلث باندې د زنانو د صحت باندې د ماشومانو د حفاظتي ټیکې چې وي دې باندې موږ کار کړی دی او اکثر چې تاسو به دا کتلي جنډر بیسډ وایلنس ډېر زیات دي د کورونو کې ښځې خاوند جنګ وشي دې باندې مونږ ډېر کار کړی دی لکه فار ایگزامپل خلک مونږ اپروچ کړي چې داسې څه مسله شوې ده ښځې خاوند جهیز باندې څه لانجه وشي یا پراپرټي باندې څه وشي هغې بیا مونږ سره اپروچ کوي نو اول خو زمونږ د ارګنایزیشن دا کوشش وي چې مونږ هغې له روغه کوو صحیح ځکه چې مشران کینو یو جرګه وکړو یو روغه وشي خو چې بیا روغه بیا هم نه کېږي نو هغې سره مونږ دا سپورټ کوو چې مونږ هغې ډفرنٹ ډپارټمنټس ته مونږ ریفر کوو هغې سره بیا یا که لایر ضرورت وي لایر ته مونږ ریفر کوو اکثر آمبډس اکثر نشي افورډ کولی او بل به تاسو دا کتلي چې زیات ما چې کوم کار کړی دا ټرانسجنډر سره چې کوم وایلنس کېږي هغې باندې هم کار کړی دی نو اټس آل آن ویلفیر اوکې لیکن مختلف سایډونه تا ډسکس کړي دي او هغه دې هایلایټ کړي په هغې کار کې لګیا دی نو تا ته خو الریډي په کور کې یو پلیټ فارم ملو شوی د مور د سایډ نه که نه چونکې هغه تا کتلي لیدلي دي ټیک شو نو د هغې سپورټ وي سره کو نه هغه ته بالکل وایي چې نه جسټ تاسو په خپل ځای باندې بټ زه خپل بیس باندې کول غواړم نه جی زما بیسیکلی زه چې دی د ماما د ارګنایزیشن رن کوم لګیم نو دې کې چې مونږ ته کله پروجیکټس ملاویږي
اوس فار ایگزامپل موږ ته یو پروجیکټ ملو شوی هغه د وومن اویرنس باره کې او د نکاح نامه چې وي نو اکثر څوک سټډي کوي نه ریډ کوي څوک سټډي کوي نه لکه فیمیلز ته دا هم نه پته چې زما نکاح نامه کې لیکلي څه دي او دا په څومره پیجز باندې دا بیس ته دا نکاح نامه ایگزیکټلی نو بیا موږ یو داسې پلان جوړ کړو چې موږ کلو ته لاړو او الته موږ ټارګټډ کلو ته موږ لاړو الته موږ هغې له ټریننګز اویرنس سیشنز ورکړه هغې ته موږ هر یو شی ریډ آوټ کړو لکه چې خلکو له لږ انفارمیشن چې د جنې هم رغشته رائټس دا کې دا خپل شرطونه دي دا کې د جنې هم نو مونږ مطلب دومره کیسز هم څنګه ما تاسو ته ووایي چې ښځو ته دا هم نه وه پته چې نکاح نامه کې څومره پیجز دي زه چې دا ساین کوم لګیم ایون چې دا زه چې چا سره نکاح کوم لګیم د دې نوم څه دی لکه دې پورې نو په دې خو به د پتی دا څنګه کېدی شي چې تاسو یقینو کې محمد تاج محمد خان محمد دا څه نه څه خبر نه داسې خلک مو چې نوم هم ورته نه وه کلو سایت ته کلو سایت ته داسې وو بالکل نو هغه مال هم ډېر شاکینګ و چې ښه اوس هم داسې وي خو سټل اویرنس هغه شان نشته نو زما بیسیکلي دا کوشش دی چې یو خو زه د کلو سایډ نه د فیمیلز روشته کم دې ته زه ګران کار دی ځکه ګران کار دی بله خبره دا چې تاسو دا وګورئ چې دا زموږ سړي دی په دې خفه کېږي نه خو اکثر دا وي چې هغې وي چې جینۍ د ما نه مخکې نه شي دا ډېر زیات وي او اوس هم دی نو تاسو یقین وکړئ چې زما به دا کوشش و چې اکثر به دا کلو کې د جینۍ کې وي دي به داسې لای کړی او دا هر څه کول نو ما به کوشش کولو چې د دې د هر څه ایگزیبیشنز کې پرزینټ کړم سکلز هغې زه مخکې کوم چې ځان نه څه بزنس سټارټ کړي څه وکړي ځان له نو موږ ته تھریټس هم ډېر ملو شوي دي بالکل ډیفینیټلی بالکل چې هغې ځکه چې د کلو سړي نه غواړي زموږ جینکۍ دې بهر راشي لکه داسې به وه چې رور به موږ له تھریټ راکو خاوند به راکو چې دې شي نه منې شي شاته شي خو دا ده چې سټرګل و خو الحمدلله چې کامیابي ملو شوه موږ ته ګوره دې کې لکه وایي که نه تاسو دې څه فایده نه وي یو جینۍ په خپلو خپو ودرېږي هغه ګټه وټه کوي نو فایده هم کور لري هماغه رور لري هماغه خاندان لري بالکل دا اګري کول ګران شي ځم په ښاریه کې دومره پرابلم نه وي چې څومره د کلو سایډ ته وي هلته د ایجوکیشن کمې هم وي هیلث کمې هم وي ښځې بیمارې شي روز او پرتې وي ډاکټرانو لی نه پرېږدي ځکه چې فیمیل ډاکټره نشته اصل کې مینا غټه خبره اوس دا چې اوس چې روانه ده که نه نو دا کلو د ښاریې خبره نه ده کلو خو چلو یو هغه شي چې بیکورډ دي اویرنس نشته شاته پاتې شو ایجوکیشن نشته خو ښار کې هم دغه مسلې شته ښځه چې سبق وایي ډېر زیات یا هغه ډاکټر شي انجینیر شي یا وټ ایور شي نور څونه هغې ایجوکیشن کړي نو هغې نه بیا هغه کور والا هغه سړی ته سوځي بیا دا څونه کیسونه اوس ما لکه ریسنټ ما دا چې دی دا فایند آوټ کړي دي اوس یو واده وشو زما د سترګو مخامخ تیر کال دا دی اوس طلاق ته کیسه ولاړه ده الګ ته جیلس دی نه هغه څه بد نورې کیسې ډېرې دي او اوس چې دی تقریبا 3 میاشتې مخکې یو نکاح وشوه اوس هغه په طلاق ته کیسه ولاړه ده نو نن سبا چې دی پته نشته چې کومه داسې هوا چلېدلې ده چې لکه پیشنس ختم شوي دي ایجوکیشن کمی ده اویرنس نشته خلکو دماغونو پته نشته په ایجوکیشن خو ګوره شته که موږ ښاریه ټارګټ کوو نو ښاریه خو آلموسټ پړه لیکه ده ټیک شو خو زه به دیم هغه برداشت کار نه کوي دماغ که نه ګوره وایي چې پړې لیکې جاهل که نه هغه حساب دی که نه غټه خبره ده اصل کې د دې مثال به زه داسې درکړم ما کتلي هم دي چې خلک وایي اکثر جینۍ ګوري جینۍ د ډاکټر وي خو د واده نه بعد به جاب نه کوي ډاکټر دی وي خو د واده نه بعد بازار خینګور مې ډاکټر یا سړی وزما بالکل ډاکټر ده ډاکټر صاحب ده همداسې ده خو یو ډاکټر ده هغه لګیا ده لکه ته خو څه نه کوې خو هغه خلک ورته بچ کوي او ته وایې چې هغه به جاب نه کوي او بیا غواړې ډاکټر ګوره هره جینۍ چې هر یو فیلډ کې ده که نه زه به دا یم چې د هغې د تعلیم خلاف یا د هغې د جاب خلاف کېدل ځکه نه پکار چې هغه ځان له خو نه وړي که نه هغه یې نه ځان سره قبر ته وړي نه ځان له بیل بینک بیلنس جمع کړي همدغه په کور باندې لګوي په بال بچ پورې خویندې نو بیا ډاکټره غواړي ولې بس بیا خو پکار دی چې موږ کور جینه کوي د نوم دپاره کور جینه بس هغې سره تاسو ډاکټر ولیکئ که نه سو خو سرټیفکیټ هم نه غواړي میرا نا ڈاکٹر لکھ لیا میں بس ڈاکٹر ہائے کنی چنگی گل کی اچھا جی نو دلته یوت هم چونکې ته خپله یوت یې د یوت دپاره لګیا یې نو یوت ته کم کم پرابلمز راغلي دي مخې ته یا د یوت دپاره لګیا یې ته فایټ کوې څه کوې یوت ته خو ټول نه مخکې چې دی دا نن سبا زه چې کوم وینم چې جینۍ ده جینۍ چې اول پیدا شي مطلب فرسٹ آئی ټاک اباؤٹ فیمیل که نه اول خو چې جینۍ پیدا شي وایي جینۍ ده دا وایي به سره ولګي یو وایي به زموږ خلکو خولې کې دا وایي دی هغې نه بس چې هغه سکول وایي لا یې میټریک نه کړی چې اوس ولې رشتې وګورې رشتو کې صحیح توره ده سپینه ده غټه ده مانده ده دا کیسې
ها هغه چې بیا کوشش کوي چې زه خپل مخکې سټډیز وکړم هغه یونیورسيټي کې هراسمنت فیس کوي. ایگزیکټلی یونیورسيټي کې اوس خلک وایي چې جنکۍ هراسمنت فیس کوي. ما په خپله کتلي چې هلکان هم هراسمنت فیس کوي. ما په خپله زما سترګو په مخامخ دي. زه اکثر ما سره داسې کیسز هم راغلي دي چې جنکۍ خو سایډ ته که هلکان ماله راځي چې هراسمنت شوی دی موږ سره. الکان څوک لکه لایک سټوډنټس نور سټوډنټ یې کوي سټوډنټس هراسمنٹ سینیئرز وغیرہ کوي څه کوي ریګینګ وغیرہ هم کوي اینڈ وایلنس هم کوي په هلکانو باندې. دا د مختلف یونینز چې جوړ شي زما په خیال بالکل دا ګروپینګ چې وشي او دا ډیفرنٹ دا سوسایټیز چې جوړ شي سوسایټیز کې ډېر زیات وي دا څه خپل روب دبدبه دا سینیئرز چې راشي په جونیئرز باندې لکه خپل روب کوي. اکثر به تاسو دا نن سبا یونیورسيټي کې تاسو دا کتلی چې دا ډزې مزې ډېرې کېږي او لکه دا ډېر زیات شوي دي. ما ته یاد شي چې زه کله کالج کې مونږ ته به دا نه وه پته چې یاره څه سوسایټي دی څه د خپل سټډي سره به مونږ کار وم. خو اکثر دا زموږ یوت لږ هایپر اکټیو شوی دی. د دې دا کوشش چې مونږ هر شي کې ځان انوالو کړو خو هم دا چې هغې هر یو شي کې ځان انوالو کړي خو زموږ یوت ته پلیټفارم پوزیټیو وی ان پوزیټیو وی هغې ته یو مطلب پوزیټیو پلیټفارم نه ملاویږي. اوس زما دا کوشش و چې ما سوسایټي ما یو جوړه کړه د یوت دپاره. نو ما هغې کې دا کوشش وکړو یوت دپاره سوسایټي تا جوړه کړه څه کوشش دې کړې دا بریک نه پس وایو ټیک شو ما بریک نه به پس جی نه وړوکې شانتې دماغ نو زر ځو اینډ زر واپس راځو. ویلکم جی په خیر راغلی یو ځل بیا جی تاسو ګورئ خبر سال لایو جی او ډېر زبردست کیسه روانه وه د زنانو په رایټس باندې. حسنه یو ډېره زبردسته کیسه وکړه هغه هر څه خو په خپل ځای باندې یوت دپاره داسې کوي لکه زنانو کیسه نه دھماکه یې وکړه دھماکه وکړه فرسټ ټایم ان کیپي ماشاءالله یو داسې نظر د دې اپنې زباني چوش یا به زیات اثر وکړي. جی سنا جی ما تاسو ته د فیمیلز باره کې خبره کوله چې ما ته فیمیلز به وایي چې مونږ له جاب وګوره ځکه دا ان جی او وغیره نوم څوک واري که نه چې هله ان جی او کې کار کې مال هم نوکري پکې وګوره. نو هغې بیا داسې سټوډنټس هم ماله راتله چې مونږ به فرسټ ټایم کې یونیورسټي وایو زمونږ سیکنډ ټایم کې جاب پکار دی. نو ما لږ ریسرچ سټارټ کړو ما چې داسې څه کیدی شي چې دیٹ کوډ هیلپ آوټ سټوډنټس. نو هغې کې بیا ما دا ان ډرایو و دا کریم و دا مې وویسته. نو زما یو دو فرینډز هم وو هغې ان ډرایو چلو. نو ما هغې نه تپوس وکړو مل څنګه چل دی څه پروفټ وغیره درته کېږي. نو هغې ویې چې ښه ما چې هغې ته مل زه سټارټ کوم ما ته ټول ویې لیونې شوې جینۍ ته به څنګه کې خلک به ګوري او دا دی واغه دی تھریټ دی مل الله به خیر کړي مل ګورو چې څه کېږي. بیا ما خپل فرینډس ته وویل جینکو ته ما وویل مل وای ناٹ ټیکنګ ا سټارټ. هغې مو یېرېده وایي نه مړه داسې د هغسې دی. مل زه الله به خیر کړي ما څه وکړه آی ټوک ا سټارټ. ما رجسټریشن وکړو رجسټریشن کې 2-3 hours ولګېده رجسټریشن وشو سبا نه مې سټارټ واغشتو. نو چې کله مې فرسټ رایډ واغشتو زه په خپله هم لږه یېرېدم ځکه کیسې مې اورېدلې وې داسې کېږي هغسې کېږي بالکل. نو چې ما سټارټ واغشتو نو داسې سم نه و. زه چې کله رایډ الم ما ته لوکیشن راشي زه پک اپ لوکیشن ته لاړه شم ډراپ اف لوکیشن ایز ډراپ اف لوکیشن ته لاړه شم. پیسنجرز دومره کوپریټیو وي. فرسټ چې تا کوم رغه پک اغشته چې ته لاړې میل وا فیمیل وا زما فرسټ یو فیملی وه فیملی مطلب میل فیمیل دواړو. اوس موږ خو چې اکثر راغواړو نه هلته موږ ته چې دی نو تصویر راشي که نه بالکل کیپټن دا دی نو ستا شته پکچر شته زما پروفایل پکچر وي زما ګاډي ډیټیلز وي. ځکه نو هغې شوق شوي خو نو چې دا شوق شوي سړي په ځای جینۍ راغی شوق شوي لکه زما چې کوم فرسټ رایډ و هغه فیمیل وه. نو ما ته وي آپ کو ڈرائیونگ آتی ہے میں داسې ورته چوپ هم شوم ویل جی آتی ہے تو میں آئی ہوں. نو لکه داسې کوېشنز هم خلک کوي. نو ایون داسې پیسنجرز ما سره لاړ شي هغې وي پلیز ډرایوینګ سلو کوي فیمیل دی مونږ یېرېږو حالانکې زما په ډرایوینګ ډېر کنټرول دی. نو هغه لیټرلی داسې پیسنجرز هم چې هغه ما 20-30 نه بره پرېږدي نه دومره سپیډ کې زه او فیمیل ده څنګه. نو دا ده چې ما صرف دا وی چې زه یو سټارټ والم اوکې دا خو چلو فیمیل شوې که نه اوکې. دا راته اوسي چې کله میل تا سره ناست وي نو ایٹ دیٹ ټایم ته خپل ځان څومره سیکیور فیل کوې اینډ هغه میل چې تا سره ناست یا تا څومره سپورټ کوي. ګورې میل اکثر داسې میلز هم راځي چې هغې کوشش کوي مونږ مخکې کینو. زه پیسنجر ځان سره مخکې نه پرېږدم ایون که هغه رایډ کینسل کوي دا به زه مطلب چې څومره فیمیل سټارټ اغوښتل غواړي زه هغې ته به دا ریکمنډ کوم چې میل به ځان سره مخکې کېناستو ته نه پرېږدي. اول بله خبره دا چې ایون میل کېنوي نو خپل سیټ شاته به یې نه کېنې د اپوزټ ډایرکشن کې. او دلته دا ده چې خلک وایي چې خلک سپورټ کوي نه داسې ما سره چې اوسه پورې څومره میلز تللي دي زه ټولو سپورټ کړی یم. ایون داسې میلز ما سره چې هغې
ما ته جابس افر کړي دي هغه ما ته چې تاسو دا ولې کوي why not having a job ها نو بیا زه ورته یم چې نه زما جاب شته دا نه چې ما ته جاب نه ملاویږي خو زه فیمیلز ته شو کول غواړم چې فیمیلز هم کوي شي هر څه کولی شي دا دومره ګران کار نه دی او بله خبره دا چې تاسو ویل پاور سترونګ وي چې تاسو په خپله یو کانفیډنس وي تاسو ته څوک هم څه نشي ویلی بالکل دا خبره کریکټ کور کې چې کله تا دا ډیسیژن واغستو د ډرایو والا بالکل. نو څه پوره دا سوچ کولو چې کور نه هم دغسې سو پورې دا تللی نه څومره واغې سره غم بالکل چې خاص کر مور خو ډیره زیاته فکرمند بالکل زما داسې حساب دی چې زما بابا ډیر زیات سپورټیو دی زما ماما چې ما سټارټ اخیستو بس ماما نه مې لږه بېزتي مه خوړه خو بابا وی چې بچې خیال کو زما بابا دا یو خبره وه چې بس خیال کو چې سیف دي دا د شروع کې مطلب ما لږ به یېرېده کالز به راپسې ډېر کول تپوس به کول خو فیمیلز که سټارټ اخیستل غواړي که هغې ډېر یېرېږي کور کې رور سره پلار سره لوکیشن دی خپل لایف شیر کړي لایف لوکیشن دی شیر وي چېرته چې ډېر سټې کوي دے کین کال اینډ آسک چې خیر شه نو داسې هېڅ هم نشته اول خو ستاسو لوکیشن الریډي کمپني سره شیر کېږي لګیا دی نو داسې بس هم نه کېږي او بل خبره دا چې د اپ کې یو سیفټي دپاره ستاسو یو څه آپشن هم دی چې تاسو لږ پیسنجر سره کمفرټیبل دی یو کین کال فار سیفټي ایز ویل نو داسې هېڅ هم نشته اټس آل سیف اوس ما ته نشته پته چې جینکې ولې یېرېږي خو زه دا سوچ کوم چې پېښور کې زه ډېره خوشحاله شوم چې ما مخکې ورځو کې ولیدل چې څه فیمیل بایک رایډ سټارټ کړي دي نو هغې نه خطرناک خو څه هم نشته دا خو بیا هم ته ګاډي کې دننه بند دی پسې څونه خبرې وشوې چې هغې بایک رایډ کولو نو په هغې پسې او زما ټول عمر نه ما سره خپل بایک او هر څه خو خیر هغه ټایم خو لایک 90s ارلی چې دی هغه ټایم داسې مسلې نه وې کم چې د 2000 نه پس د خلکو پته نشته په دماغونو څه چل شوی دی حالانکه بایک رایډ کولو کې سکوټر کې سایکل کې ګاډي چلولو کې داسې کم داسې ډېر داسې څه چېرته د اسمان خبره ده خو بس زمونږ دلته چې دی لږ خلک چې دی هغه شیز ډسکریج کولو دپاره هغې په دې هایلایټ کوي ډېر زیات حالانکه په کار دی چې تاسو ته مونږ لکه زه دونه خوشحاله شوم او دونه لکه زه په دې باندې وایي که نه سرپرایز شوم چې ما ویل چې دا خبره په کار وی چې تا دا خبره کراچۍ کې ګوره شته که نه کراچۍ کې جینکۍ شته هغه چې دی فیمیل شته هغې چې دی دغه شانتې کریم او دا مختلف سروسز هغې اخلي بس چلی بسونه چلی په لاهور کې شته ایون آی تھنک سو چې اسلام آباد کې هم شته بټ کیپي دپاره دا لږ هغه وایي که نه لږ داسې هغه نه منلو والا خبره چې د کیپي جینۍ بل دی کې داسې ځایونو ته اکثر خلک وایي چې خدای مقسم صاحب ونی شي او شوي هم دي داسې هلکانو سره شوي دي نو ماشاءالله ته پکې ډېره یو بریف جینۍ الله دې همداسې کامیاب او طاقتوره لره خو زه به وایم چې جینۍ له خیر دی لږ غوندې د شپې زه به وایم لکه فور سیف سایډ د شپې رایډ زه نه علم زما ټایمینګ وي لکه زه 9 o'clock وځم ځکه ډېر لیټ شم زه 6 پورې واپس راغلی یم همدا به زه جینکو ته سجیسټ کوم چې لیټ نایټ رایډز ځکه چې اوس یخني شو نو اوس لږ زر ماښام تیارې کېږي 5 بجو نه پس خو بس بالکل تیار چې خو چلو خیر بدلېدل پکار دي وای ناټ چې شپې ولې نه ځکه چې دا هم زمونږ لور مور خور ده نو پکار دی چې هغه زه یو ښه طریقې باندې ښه کار کول غواړي نو مونږ نور هم زیات سپورټ کوو بالکل دیټس ګډ جی او ښه خبره ده جینکو دپاره هم او هغه ستا هغه بالکل ستا سوشل اکټیویټیز مو بالکل یو سایډ ته کړه نه زما خو دا ټاپک خوښ شو ولې چې دا ډېر هغه وایي سرپرایزینګ یو کیسه راووتله ښه ګاډي خپل وي دی کې ټیک شو چې جینکۍ څوک دی کې ایډمیشن کول یا غواړي چې هغې راکړي نو ګاډي به خپل وي ایم کم قسم ګاډي ساتل پکار دی ځکه چې اکثر داسې خدای دې نه کې داسې قسم رایي چې تا نه ګاډي واخلي خلک دې کې دا وي چې لومبنۍ خو ستاسو ډرایوینګ لایسنس از مسټ وي ډرایوینګ لایسنس چې تاسو سره وي اوس ما سره په خپله کلټس دی نو زما خیال ستاسو 5 ماډل ګاډي چې وي دی بیا علي 5 ماډل نه ګاډي دی علي نو دې کې بیا رایډ مینی راځي لکه د الټو وغیره شو دا هم کېدی شي ضروري نه ده منتلی چې دی ښه ټیک ټاک لکه تاسو چې فیول وغیره هر څه وباسئ نو کم از کم ستاسو 50 ارنینګ کېږي ګډ ماشاءالله بد نه دی یو خو دا ده چې ګورې د چا انډر کار نه دی بله ستاسو خپله خوښه ده چې هر ټایم تاسو تلل مطلب سټارټ اخیستل غواړئ څه ټایم ستاسو خوښه ده تاسو رایډز والئ څه ټایم ستاسو خوښه ده او بله خبره دا چې دې کې دا هم نشته چې فکس رایډز به الي یا نور څه ستاسو خوښه ده چې کم سکپ کې کم الي هغه ستاسو خوښه ده
اوکے هغه چويس تاسو Choice خپل دی. اوکے جی خدا خوستا یو ماشاءالله یو سرپرایزینګ کیسه و چې موږ واورېدله ماشاءالله ټول پتا باندې پرایډ کې خاندان کې د خلکو ته پته ده جنکو ته یا لکانو ته یا اغیس رای در کوي تعالی لک مطلب ما خو تاسو ته وایي چې صرف زما بابا او ماما سپورټ کوي لګیا دي باقي فیملی لګ لا ځکه یو نوې سٹارټ دی نو لګ کانشیس شوي دي چې دا شی سیف نه دی خو زما په خیال چې ټایم سره everything will be okay ٹھیک بشي ورونه ان شاء الله نه جی زه یو لوره ما بس او ماشاءالله یو دا وغم خطرو کې کلاړي خطر کې هغه کې هر څه راغلي دي کنه خطرو کې کلاړي زما اصل کې دا عادت دی چې زه کوشش کوم چې بس ما نه سم پاتې نشي لکه زه سبا دا ونه ویم چې یاره دا مې نه دي کړی او زه خلکو ته خول غواړم چې که ته جینې نو دا نه ده چې ته بس بیخي یو ځي کې بنده ناستې ته هر څه کولی شي بالکل خو ان پوزیټیو in a positive way چې جنې د پاره څه باونډریز نشته دا مونږه هغه کتابي او داسې دنیاوي شي نه ځان ته باونډریز خې دا د جنې د دا لګته لکه د دوه د پاره ایکوال تربیت یو شانت دی دا غي ناسته ولاړه صرف هغه وی کنه جندر ډیفرنس دی بالکل اوس ایون ډرایوینګ کې اکثر ما سره مینول ګاډي دی نو خلک داسې ماته وګوري چې ښه مینول چلی جنې کې خو مینول نشي چلی هغه یو چې اتوماتیک جنکو د پاره دی نو زه مینول چلوم مینول د اتوماتیک نه زیات خده بالکل کنټرول ګاډي کنټرول کی وي نو دا دا چې زه کوشش کوم چې چینج راشي او ان ا پوزیټیو وی راشي خو دا دا چې زه خالي خپل یوت ته شوکول غواړم چې نثینګ از امپوسیبل ایگزیکټلی هر څه تبدیلی غوښته مونږ هم تبدیلی غوښته خو مونږ له تبدیلی کې سخت سپیړه راکا کوئی ګل نه زپیا हिम्मत हारना नहीं है गोरे सिंह चागा हिम्मत न बैली का ना रोज ये मोहिकन दा नवे ब्लड दी दी बहुत कुछ करने का जज्बा रखते हैं ना दासे बतम हिम्मत न बैले मीना हम तुम्हारे साथ तू मुझे कह रही है हम तुम्हारे साथ हैं हिम्मत का तू मुझे दावत से विलू मैं तुम्हारे किस करी हाँ मैं हेट योर डर्टी पॉलिटिक्स क्या सीन था कसम खुदा के वल्लाह रिकॉर्ड करने वाला का बिल्कुल और बार रात ساری ولاړو ماته سدي وکړل کما ته به دی واچولا وروته اچھا زه په دې انتظار وم چې ناس سرپرایزینګ نیوز به روز د طرف ناراضي بچ دا ما خام ما سوتل شو کنه ان کیسه کوایټ وستا سټیټس هم داسې سنون اوکې مې کیسه چې د ګډ لوټي پکې ډېرې وی لوټي باتروم نه وړې شي نه بس خو دې خو ډېرې ګرځي دی راګه انیویز سنا داسې لکه ماشاءالله دی یو کامیابی مور لوري ټیک شو په خپل هم کامیاب ای ماشاءالله کامیابی دی مخې ته دي سدا سي میسجز بدوي مچ ایز ا اکټیویست ایز ا سټوډنټ ایز ا بزنس لیډی سب میسج ایز ا ان ډرایور هاو زه به دا میسج ورکول غواړم چې څنګه ما مخکې وایي چې نثینګ از امپوسیبل ایگزیکټلی دا دا چې همیشه موږ خپل یوت له میسج ورکو خو زه پیرنټس له میسج ورکول غواړم چې ټیک ده پیرنټس چې څه کوي لګیا دي هغه غلط نه دي هغه خپل طریقې سره بالکل ټیک لګیا دي خو زمونږ پیرنټس دا وایي که نه چې جینۍ ده که هلکانو کې کینې خرابه به شي خو چې تاسو یې څومره هلکانو کې نه پرېږدئ که نه هغه چې سبا یونیورسټي ته لاړه شي هغه چې خپل پروفیشنل لایف ته لاړه شي هغه چې هر څه وویني هغه به یودم وایي چې داسې دي نو زما پیرنټس ته دا مشوره ده چې خپل لور خپل خور تاسو پرېږدئ چې هغې بهر انوایرمنټ وګوري هغه هر څه فیس کړي هغه ورکوټي والي نه بولډ شي چې سبا هغه شل هلکانو کې کیني هغه یریږي نه هغه ته پته چې یاره څه دي هلک دی نو څه وشو او چې څومره به هغه یریږي هغه به عمره ګیري ایگزیکټلی نو زه به دا میسج ورکول غواړم یوت له چې هغې د ځان له اپورچونیټیز را پیدا کړي دا فریلانسینګ و دی نه د لږ سایټ ته شي لږ پریکټیکلی دي څه وګوري د لیپټاپس او د ګیجټس د لږ سایټ ته کړي او پریکټیکلی دي لکه ریسرچ ته سټارټ کړي څنګه ما ریسرچ وکړو ان ډرایو باره کې نو داسې د هغې هم ریسرچ سټارټ کړي چې موږ ته نور څه اپورچونیټیز ملاویږي او بله خبره دا چې صرف ځان ته دې نه ساتي چې خلکو ته دې هم ښیي پروموټ دي کړي خپل فیس ته بېشک نه راولي که هغې به یو سوشل میډیا باندې یو پوسټ وکړي یو ټویټ دې وکړي چې خلکو ته پته ولګي what they are doing ماشاءالله ډیر خو زبردست سنا الله دې کامیاب لره الله دې خپل زمان کې ساته ثانک یو سو مچ جی ګران کوتن کو دما خلو پس د دمه یو بیوټیشن سره هغه سره خبرې ترې کو په خلا او د هغه خپل پروډکټ هغه لانچ کړي هغه هم خبرې کو دما خلو بیا واپس راځي
Welcome ستړي مشه یو ځل بیا د بریک نه پس ته وای هرکلیږي څنګه چې موږ د بریک نه پس موږ سره یو بیا زموږ ملمنه ناستې جی چې هغه بیوټیشن هم دا خپل پروډکټ یې لانچ کړی دا غي سره خبرې اترې کو او هغه چې زه د خپل کلاینټ فیوریټ یم جی نو دا غي وجه سره د بیهایند س سټوډیو چې دا ول د خلکو دومره فیوریټ د دې کار څنګه د کوم پروډکټس چې دا لانچ کړی دي نو موږ سره سبا منظور موږ سره د ویلکم کو ستړي مشه په خیر اغلی ویلکم اردو پشتو اردو تو پشتو سمجھ آئے گی کہ نہیں سر کے اوپر سے گزرے گی اردو سمجھتی ہوں لیکن زیادہ نہیں پشتو کی بات کر ہاں پشتو زیادہ نہیں سمجھتی ہاں اتنا زیادہ نہیں سمجھتی اگر اردو ہو تو زیادہ اچھا ہوگا چلی جی اب کتون کو تاسو به موږ سره یو شوی یا په اردو باندې بٹ دا یو بیوټیشن دا راجګا والا دا او دې چې د خپل د میک اپ سامان یا چې د دې کم سامانونه هغه بوز دا موږ دینه تاسو کو چې د څه شي چې دی هغه انټروډوس کړی دی هغه هم دینه تاسو کو اچھا جی سب سے پہلے تو یہ بتائیں کتنا عرصہ ہوا آپ کو آپ کے سیٹ اپ کو کھولے ہوئے ویسے تو بیسیکلی مجھے کام کرتے ہوئے تقریباً کوئی 12 سے 15 سال ہو گئے ہیں اور زیادہ جو ٹف چیلنجز تھے وہ حیات آباد پشاور آنے کے بعد فیس کیے اور وہ 5 سال سے ہیں آپ بیسیکلی کہاں سے بلانگ کرتی ہیں میں لاہور سے بلانگ کرتی ہوں لاہور سے تو یہاں پہ شادی ہوئی ہے یہاں پہ میرے ہسبینڈ جاب کرتے ہیں تو اس سلسلے میں میں یہاں پہ آئی ہوں اچھا ٹرانسفر جی بالکل تو آپ کو کیسا لگا پشاور پشاور ٹوٹلی چینج ہے لاہور کے بالکل اپوزٹ ہے ایگزیکٹلی وہ تو ہے لاہور تو دن اور رات والا سین ہے بالکل لاہور تو ایسے جیسے زندہ دلی ہے وہاں پہ زندہ دلی کا بات نہ کرنا ادھر بھی ہے اچھا تو یہ بتائیں صرف یہ کہیں کہ ہم پٹھان ہیں زندہ نہیں اصل میں یہاں پہ 8 بجے رات ہو چکی ہوتی ہے اور وہاں پہ 10 بجے دن شروع ہوتا ہے تو دونوں چیزیں بہت ڈفرینٹ تھی اصل میں ہم لوگ صبح جلدی اٹھتے ہیں کہتے جی نہیں لونے وے کا وہ جمیا نہیں ہو اپنی جگہ لیکن چلو زندہ دلوں کے شہر سے آ کے پھولوں کے شہر میں بالکل پشاور ویسے بہت مزے کا سٹی ہے اور سب سے اچھی بات جو یہاں پہ لگی کہ پشاور کے لوگوں نے مجھے بہت اچھے سے اپنایا مجھے بالکل یہاں 5 سال ہو گئے ہیں سارے اپس اینڈ ڈاؤنس سب کچھ یہیں پہ ہر جگہ ہوتی ہے بالکل لیکن اصل میں فیملی سے دور رہنا بہت مشکل چیز ہے تو یہاں پہ جو میری کمیونٹی رہی ہے میرے ارد گرد میں نیبرز رہے ہیں یا میرے جو بھی ریلیشنس میں تھے تو مجھے کبھی ایسا لگا ہی نہیں ہے کہ میں اپنی فیملی سے دور ہوں ایون کہ میری جب فیملی یہاں آتی ہے تو وہ خود ان کو لگتا ہے کہ نہیں صبا نے ایک نیا خاندان بنایا ہوا ہے یہاں پہ مطلب لوگوں نے آپ کو آن کر لیا کہ بالکل ایک آئی ہیں لاہور سے اٹھ کے اور ایک اچھا کچھ پروڈکٹ لے کے آئی ہیں اچھی کچھ اور نئی ٹیکنیکس لائی ہیں تو صبا یہ بتائیں کہ آپ کو مطلب کتنا عرصہ ہوا آپ نے اس میں ٹریننگز لی آپ نے کیا کیا اور زیادہ آپ کی مطلب میک اپ میں اسپیشلٹی ہے بالوں میں ہے کس چیز میں زیادہ طور تو میں اوور آل ہی ہوں ہر فیلڈ میں کام کرنا اچھا لگ رہا ہے ہیئرس پہ بھی میک اپ پہ بھی اور اسی طرح بیوٹی فیلڈ سے ریلیٹڈ جو بھی چیزیں ہیں ان کو میں بہت زیادہ انجوائے کرتی ہوں اور اس میں تقریباً کچھ 12 سے 15 سال کا عرصہ تھا لیکن جو پروفیشنل لائف کا جو ٹائم تھا وہ تقریباً کچھ 7 ایئرس ہو گئے ہیں ماشاء اللہ سے کہ اپنا کاروبار جب سے سٹارٹ کیا 7 سال ماشاءاللہ سے بہت اچھے جا رہے ہیں اچھا یہ تو آپ کے لیے مشکل ہوتا ہوگا نا کیونکہ ہسبینڈ کبھی ادھر کبھی لاہور کبھی کہاں تو اپنے پورے سیٹ اپ کو آنا لے جانا دوسری جگہ پہ پھر اس کو مطلب دوبارہ سے سٹارٹ کرنا ہوتا ہے تو مشکل نہیں ہوتا نہیں ہم لوگ بیسیکلی یہاں پہ ہی سیٹ ہو چکے ہوئے ہیں اور اس لیے ہم پشاور ہی زیادہ ٹائم رہتے ہیں لاہور صرف ہم ویکنڈ پہ جاتے ہیں ٹھیک تو ویسے یہاں پہ ماشاءاللہ سے سب کچھ سیٹ ہو چکا ہے یہاں پہ بس ہو گیا لیکن مطلب گھر جانا امی سے یہ چھٹیوں پہ ہوتا ہے اچھا آپ نے اپنا کوئی پروڈکٹ بھی لانچ کیا ہوا ہے کیا ہے وہ بالکل میں اپنی کافی پروڈکٹس بھی کام کر رہی ہوں اس وقت اور اس جس میں بیوٹی کاسمیٹکس ریلیٹڈ برائڈل بیسز ہے سیرمز ہے ہیئر آئلز ہیں تو ابھی انشاءاللہ جو ہمارا ریسنٹلی لانچ ہونے جا رہا ہے وہ ہربل ہیئر آئل ہے 35 ہربس پہ ڈیپینڈ ہے اور اس کی ماشاءاللہ بہت زیادہ اسپیشلٹیز ہیں پھر اس کے ساتھ ہماری ایچ ڈی برائڈل بیس ہوگی جو کمپلیٹ واٹر پروف ہوگی 24 اور کوریج کے ساتھ ہوگی آپ اس کو پارٹی ویئرس کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں برائڈل میک اپ کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں
جی یہ آپ وہاں سے لاہور سے لاتی ہے نا, کیونکہ لاہور میں بہت جی را مٹیریل میں لاہور سے ہی منگوا رہی ہوں. پشاور میں آئی تھنک ایسی کوئی مارکیٹ نہیں ہے, سب سے بڑی مارکیٹ لاہور میں ہی ہے را مٹیریل کراچی, کی. لاہور ان جگہوں جی میں ہوتی ہے. کیونکہ زیادہ تر روز سو واڑی نو لاہور تزی کنا زمو ایون پاکستان ٹیلی ویژن چکم میک اپ راضی نو ہم د لاہور ناراضی کنا الت ناراضی یا نان شور زمو د دیز نم چ دینو چکم راضی نو الت لاہور زکه لاہور کی وی مینا کراچی لاہور چې دی هغه ډیر ایڈوانس دي زمونږ د سټي نه, نو ظاهره خبره ده الته دا پروډکټس دا شیزونه الته ډیر زیات ملاویږي. ګوره سونه چې نیو کپڑے بوتیک چې ته ګوره برایډل هر او سیو شاندی ایکسکیوز می نه الته شته نو سیو شان نه الته شته نیو سیو شان الته شته. ام عالم روډ باندې لاړه شه چې حیران مبات شي چې یہ کیا ہے. مجھے شاپنگ تو دے سرے کڑا واخلو زا دے زنا تما کورس تھا تو زن بیازر تزر لارشا. آپ جب جائیں گے اس کو ساتھ لے جائے, لاہور کی بھوکی عورت ہے, اس کو ادھر سیٹل ہونا ہے, اس کو ایویں ادھر پشاور میں سیٹل میں نے ہونا ہوتا نا تو یو بیٹر بس بیا لارشا چې زما دو جی مونه چې دی الته لارشا دے زنا هغه مې رور خرڅ ما باندې داغه خبره بدل لګیدل او ته پکې لا بل راغله پکې لګیا تاسو شعر آپس شو. اچھا جی آپ بتائیں یہ ہربل آئل میں آپ نے 35 جڑی بوٹیاں جو آپ نے ڈالی ہوئی ہیں کس چیز کے لیے, پہلے یہ بتاؤ, ہیئر گروتھ, ہیئر لاس, کس چیز کے لیے؟ سب سے پہلی جو چیز ہے, جب ہم ہربل ہیئر آئل کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلی چیز جو ہمارے مائنڈ میں کلک کرتی ہے اسمیل. ہمارے آئل میں بالکل اسمیل نہیں ہے. کچھ دن تو ایسے لگتا ہے کہ آپ نے سر کے اوپر سالن لگایا ہوا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ہاں بالکل ایسا ہی ہے. تو ہمارے ہربل ہیئر آئل میں بالکل اسمیل نہیں ہے, بہت لائٹ ویٹ ہے, لو پروسٹی ہے, آدھے گھنٹے میں ہماری اسکیلپ میں آبزرو ہو جاتا ہے. گریسی زیادہ نہیں, بالکل نہیں ہے, بہت ہی لائٹ ویٹ ہے. آپ اس کو اپنی ڈیلی روٹین میں ایزیلی یوز کر سکتے ہیں. کس بیس کس کے لیے؟ سب سے پہلے جب آپ اس کو یوز کریں گے تو سب سے پہلے وہ فوراً ریئیکٹ کرے گا, آپ کا ہیئر فال اسٹاپ کر دے گا فرسٹ واش میں. جو چیز میں نے دیکھی ہے اس میں میجورٹی یہی بات بتائی ہے کہ ان کا فرسٹ اٹیمپٹ میں ہی ہیئر فال رک گیا تھا. کسی کو 2 میں, کسی کو 3 سیشن میں ریزلٹ ملا ہے. پھر اس کے بعد ہیئر گروتھ کو پریونٹ کر رہا ہوتا ہے. اس کے ساتھ یہ جو بیبی ہیئرز ہیں جو ایک ٹائم میں جا کے اٹک جاتے ہیں, وہ گرو نہیں کر رہے ہو, تو ان کو گرو کرنے میں ہیلپ مل رہی ہوتی ہے. سب سے مزے کی چیز اس میں یہ ہے جو میں نے پرسنلی ایکسپیرینس کیا اور جو میرے کلائنٹس نے مجھے چیز بتائی, وہ یہ کہ ابھی 99% خواتین میں مائیگرین ایشو ہے, ہیڈ ایک ایشو ہے. جیسے گھر میں رہتے ہوئے خواتین بچوں کے ساتھ تھک جاتی ہیں, کیونکہ گھریلو جو زندگی ہے وہ بہت زیادہ ٹف ہے اور ہمیشہ ایکٹیو رہنے والی وہ ڈیوٹی ہے. تو اس میں وہ اتنا زیادہ ہیلپ فل ہے کہ اگر آپ وہ یوز کر لیتے ہیں تو آپ کے فوراً مسلس ریلیکس ہو جائیں گے. اس میں جو ہم نے انگریڈینٹس یوز کیے ہیں وہ ایک ریشو کے مطابق یوز کیے ہیں. ایسا نہیں ہے آدھا کلو پیاز ڈالا, آدھا کلو ٹماٹر اور آلو وہ سالن کی طرح ہم نے اس کو چیز کیا ہے, ایسا نہیں ہے. اس کو ہم نے پھر اس کا جو کنٹینر ہے ہم نے گلاس جار میں اس کو ہم نے اسٹور کیا ہے تاکہ اس میں پلاسٹک کی کوئی بھی ایسی پارٹیکلز یا ایسی چیزیں نہ ہو جو ہماری اسکن کے لیے ہارمفل ہو. تو یہ چیزیں بہت زیادہ بینیفیشل ہیں اس میں, مطلب جو چند مین پوائنٹس ہیں, لیکن جب آپ یوز کریں گے اس کو تو پھر آپ کا ایک الگ ایکسپیرینس ہوگا, آپ کی الگ رائے ہوگی. لیکن آپ اس کو ہفتہ یا 2 ہفتے نہیں, آپ اس کو منتھ 2 منتھ 3 منتھ ریگولر یوز کریں گے. آپ اس کو نارمل روٹین میں خود پسند کریں گے کیونکہ اس میں اسمیل نہیں ہے. جیسے اکثر نارملی لوگ مسٹرڈ آئل, سرسوں کا تیل استعمال کر لیتے ہیں. آپ سرسوں کے آئل کو ایک سائڈ پہ کر دیں گے, آپ کو وہ چیز اتنی زیادہ پرسکون لگے گی. جی پھر بہت ایزی ہے کہ جیسے سب سے زیادہ چیزیں مشکل ہوتی ہیں لیڈیز کے لیے, آئلنگ کرنا سب سے مشکل لگتا ہے, سر بھاری سا گریسی سا ہو جاتا ہے, تو اس میں یہ چیزیں نہیں ہیں. جب سرسوں کا تیل استعمال کرتی ہوں تو مجھے وہ اریٹیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے. بالکل. نو دی چکم دی پروڈکٹ لانچ کری یا دی مارکیٹ تے انٹروڈیوس کری آگا ہیئر آئل دی 5 ہربل ہیئر آئل دی داغی 35 جڑی بوٹیاں داغی بینیفٹس داغی فائدہ دادا چستاسو ویخته چې دی نو هغې له نیو گروت ورکوي, نوي ویښته ستاسو روباسي او ستاسو ویښته چې دا غورځېږي سپیشلي دې روزو کې نو هیر فال لرې کوي. لکه چې ستاسو د ویښتو سم مسلې پلس دی خبره وکړه چې د چا په سر باندې ډېر زیات درد وي, نیم سرې وي, نو هغه هم ورسره ټیکېږي. بہت مزے کی موئسچر ہو جائے گی. اور اس کے ساتھ ایک سب سے مزے کا جو
ایک اور پوائنٹ آتا ہے کہ ہماری جو اسکن ہے بعض اوقات ہماری اسکن بہت زیادہ ڈرائی ہو جاتی ہے, ہماری اسکن کا سیبم ختم ہو جاتا ہے, اس کو بھی وہ موئسچر کرنا شروع کر دے گا, ہماری اسکن پہ بھی سیبم آنا شروع ہو جائے گا. وہ اتنی ہیلدی ہم ایک چیز بنائی ہے. وہ ہم اس کو فیس پہ بھی لگائیں؟ نہیں, آپ اس کو صرف اسکیلپ پہ لگائیں گے. اچھا, اس سے وہ سارا موئسچرائز کرے گا. بالکل, آپ کی اسکن بھی اس کو سک کرنا شروع کر دے گی ایسا ایسا. اور دن میں بھی کسی ٹائم لگا سکتے ہیں, نہیں رات کو سوتے بھی لگا نہیں, سکتے؟ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, آپ جب چاہیں اس کو وہی یوز نان کر گریسی سکتے ہیں. دیکھا نا ہمارے ٹائم. دوسری جی بول. دوسری تو وائی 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 وائی. اچھا, یہ جو آپ نے فاؤنڈیشن والا وہ کیا جی, تو فاؤنڈیشن اکثر ہم لوگ جو لگاتے ہیں تو وہ منہ پہ ایسے پڑا ہوتا ہے بالکل, جیسے وہ ایک الگ سے کچھ آپ نے کچھ وہ تھوپے والا چکر جو ہوتا ہے. جی جی. تو آپ نے کس ٹائپ کا مطلب فاؤنڈیشن کیا ہے؟ وہ آئلی ہے, وہ میٹ ہے, وہ کیا ہے؟ بیوٹیشین ہونے کے ناطے میں اس چیز کو سمجھتی ہوں کہ فاؤنڈیشن کس کیٹیگری کی ہونی چاہیے. کہ جیسے ابھی آپ نے کچھ چیزیں نوٹ ڈاؤن کروائی ہیں کہ یہ ایشوز آتے ہیں, تو میں نے ان چیزوں کو ہی مین پوائنٹ پہ رکھتے ہوئے اس چیز کو بنایا ہے. جیسے اسکول گوئنگ لڑکیاں, جیسے کالج یونیورسٹی کی لڑکیاں ہوتی ہیں, بہت لائٹ سا ٹیکسچر ان کو چاہیے ہوتا ہے, ایک گلوسی سی لک چاہیے ہوتی ہے. نو میک اپ لک ہو نا. بالکل, زیرو میک اپ لک بھی آپ اسے کریٹ کر سکتے ہیں. آپ اسے پارٹی لک بھی بہت مزے کا کریٹ کر سکتے ہیں. کنسیلر اور یہ چیزیں, پرائمر, یہ چیزیں لگانے کی آئی تھنک آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی اگر آپ کی اسکن کلین ہے تو. اچھا. اور آپ ڈائریکٹ اس کو اپلائی کریں, اور بالکل جو چیزیں آپ نے نوٹ ڈاؤن کروائی ہیں اس میں سے ایک بھی ایشو آپ کو فیس نہیں کرنا پڑے گا. بہت ہی لائٹ ویٹ سی ہے, اور فرسٹ اٹیمپٹ میں آپ اس کو اپنا میک اپ کو انجوائے کر سکتے ہیں. تو اس طرح کی یہ چیزیں تو چاہیے تھا آج آپ لے آتی ساتھ, ایک ڈیمو دے دیتی. ہم تھوڑا سا ایسے لگوں, چلے انشاءاللہ پھر ہم اس نیکسٹ سے پلان میک اپ ہی کر کے بیٹھ جاتے. ہاں, انشاءاللہ نیکسٹ پلان کر لیں گے. ایسے کر لیتے ہیں, کیونکہ ایک ڈیمو تو بنتا ہے نا. بالکل. نہ آپ ہمارے لیے ہیئر آئل لے کر آئی ہے کہ ہم اس کو کم از کم, آپ جو کہہ رہی ہیں نا کہ اسمیل نہیں ہے, تو کم از کم ہمیں پتہ چل, کیونکہ بہت سارے آئل ہم اسی لیے نہیں لگاتے کہ اس میں سے عجیب و غریب قسم کی اسمیلز آتی ہے نا, پیاز والی, اچار والی. ہم جان سے بھائی پہ چیک کر لیتے اس کا. چلو جی, روز بریک لے لو, بریک والا. اچھا جی, یہ وڑو کے شانتے دماغ لو جی, ڈیرے خبری روانی دی چرتم مزے بریک. جی خوش آمدید آپ کو ایک بار پھر, خوش آمدید. زکب اردو کے مثال سے ہمارے مہمان جو ہے وہ اردو زبان ہے جی, تو ڈیفینیٹلی ان کے ساتھ اردو میں بات کریں گے. اب جو پشتو میں بات کر رہی ہوں ڈیفینیٹلی وہ کچھ الفاظ اس کو سمجھ آ رہی ہوں, کچھ اس کے سر کے اوپر سے جائیں گے. کیونکہ جب میں لاہور میں ہم لوگ جب کام کرنے جاتے تو وہ لوگ ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ تم لوگ, مجھے جب گھر سے کال آتی تھی میں بات کرتی پشتو میں, کہتے جنوں والی زبان بول رہی ہو, پتہ نہیں کیا ہمارے سر کے اوپر تم لگی ہوئی ہو. میں کہتے ہاں تم لوگ یہی سوچو کہ میں تم لوگ کے خلاف لگی ہوئی ہوں. وہ ہماری زبان میں کہتے ہیں جب بچہ سٹارٹ میں بولنا شروع کرتا ہے تو وہ ایسے ٹوٹے پھوٹے الفاظ ہوتے ہیں کہ ماں کو بھی سمجھ نہیں ہے, تو ہم کہتے ہیں یہ پشتو بول رہا ہے. تو اچھا, شروع میں آپ کو کچھ دقت ہوئی یہاں پہ پشتو بولنے میں یا سمجھنے میں؟ بہت زیادہ ہوئی. میں اپنے نزدیکی فیملی پارک میں گئی, اور میرا اس وقت کوئی ایسا ارادہ نہیں تھا کہ میں یہاں کوئی کام کروں گی, کچھ بزنس سیٹ اپ کا میرا کوئی بالکل مائنڈ نہیں تھا. تو مجھ سے خواتین نے اسی طرح سے بات کی کہ میں ان کے لیے کچھ اسپیشل سی چیز آ گئی تھی کہ ایک لاہور سے ہے اور یہ کیا چیز ہے. تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ پشتو کب سیکھو گی؟ میں نے کہا پشتو میں سب سے پہلے میں گنتی سیکھوں گی. میں نے آپ کی جیبوں سے پیسے نکالے. بڑی سیاਣੀ ہے, میتھ سے آئی ہے, میتھ سے ڈائریکٹ آئی ہے. تو میں نے سب سے پہلے تھوڑی سی گنتی سیکھی, اور پھر آہستہ آہستہ میں نے پشتو کو. سکھانے والا کون تھا, کون سکھاتے؟ ایسے ہی سب فرینڈس تھے, یعنی جو پاس مل جاتا وہ کوئی سنگے تاسو خیر دے خیم, یہ اس طرح کے. اچھا, کانٹے میں کتنے سیکھے؟ شل, ڈیڑھ, سلویغ, 200, درے ذرا؟ نہیں, میں نے 10 تک ہی سیکھی, پھر زیرو آگے خود لگائیں گے. گورو زیرو لگول کو گرانا خبر ہے نا, بس من سرا لگا وا سے پرولا. ویری گڈ جی. اچھا تو یہ بتائیں, ماشاءاللہ فیملی, آپ شادی شدہ ہو, بچے ہیں, کتنے ہیں؟ میرے ماشاءاللہ سے الائیو 2 بچے ہیں. بیٹا ماشاءاللہ 6 ایئر کا ہے, اور بیٹی 1 سال کی ہے. کیا نام ہے بچوں کے؟ بیٹا عبداللہ صدام ہے, اور بیٹی کا نام برکہ ہے. برکہ, جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو اب یہ تو ہو گیا سارا کچھ. اب یہ بتاؤ کہ پشاور میں آپ ہو یہاں پہ, تو زیادہ آپ کے پاس سروسز کس چیز کے لیے لوگ زیادہ آتے ہیں؟ آپ کی اسپیشلٹی کیا ہے اس میں؟ پشاور میں ایکچولی میں جس جگہ پہ بیٹھی ہوئی ہوں تو مجھے قبائلی لوگ بہت زیادہ اپروچ کر رہے ہیں. میں جس میں افغانی زیادہ ہوں گے؟ نہیں, مکس اپ ہے. ہاں, مکس اپ ہے. آفریدی ہو گئے, افغانی ہو گئے, اور بھی کچھ کاسٹ ہیں.
وہ بھی سب مکس اپ. تو میں نے ایک چیز یہاں پہ دیکھی, مطلب ہمارے پنجاب سائڈ پہ ٹرینڈ ایک ہی ہے, ٹھیک, اسی کو ہی سب اڈاپٹ کر رہے ہیں, لیکن یہاں پہ افریدی اور ہے, افغانی اور ہے, فارسی اور ہے, تو یہ ساری چیزیں چلتی رہی. تو شروع میں ایسا ہوتا تھا کہ میرے پاس آ جاتے تھے اسٹیپ کٹ کے لیے, جی ہمیں اسٹیپ کٹ کرنا ہے, زیادہ تر لوگ یہاں پہ اسٹیپ کٹ سے ہی واقف ہیں. اب میں نے ایک دو بندیوں کے اسٹیپ کٹ کر دیے کیونکہ مجھے ریئل شیپ میں اسٹیپ کٹ کا پتہ تھا. اب ان کے مائنڈ میں کچھ اور تھا کہ وہ ایسے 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 لیئرز کو اسٹیپ بول رہے تھے. اس کے بعد میں نے ایک چیز چلا دی, میں نے کہا پکچر دکھاؤ, جیسی پکچر دکھاؤ گے ویسے ہی آپ کو ہیئر کٹ ملے گا. تو وہ ہیئر کٹ سے ریلیٹڈ بھی پھر آہستہ آہستہ میں ان کی مینٹیلٹی کے لیول پہ میں آ گئی اور سمجھنا شروع ہو گیا. بالکل. اور میرے پاس اوور آل ہر طرح کی کسٹمرز ہوتے ہیں, میک اپ کے بھی ہوتے ہیں, اور زیادہ تر میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جیسے کچھ ضرورت مند لوگ ہیں میں ان کو اپروچ کروں, کیونکہ دعائیں جو ہیں وہ زندگی میں سب سے بڑا کی ہے, سرمایہ وہی ہے. بالکل بالکل مین چیز وہی ہے. جب تک آپ کے پیچھے دعا نہیں ہے, آپ کی جیب میں جتنا مرضی پیسے ہے وہ کسی کام کا نہیں ہے. تو مجھے اس سارے سفر میں مجھے ایسے لگتا ہے کہ وہ ساری دعاؤں نے مل کے مجھے ایسے اوپر کی طرف کر دی ہے کہ میں نے جس طرح سے سٹیپس لیے ہیں. جن لوگوں نے مجھے پہلی بار میرے وہ چھوٹے سے سیلون میں دیکھا تھا, اور جب وہ کچھ عرصے کے بعد میرے پاس آتے تو وہ کہتے کہ سب ہمیں یقین ہے کہ تم پشاور میں اپنا نام بنا لو گی. پھر کچھ عرصے بعد پھر مطلب میں نے 4 سال کے عرصے میں اس طرح سے موو کیا ہے کہ مجھے خود بھی سمجھ نہیں آئی کہ میں کیسے موو ہوتی گئی. تو ایک خاتون جو تھی وہ میرے پاس سب سے پہلی بار جب آئی تو میرے گھر میں کچھ ایسی چیز نہیں تھی کہ میں ان کو بٹھاؤں کہاں پہ, بالکل بٹھاؤں کہاں پہ. تو میں بہت پریشان ہو رہی تھی کہ مطلب آنٹی اب پہلی بار آئی ہیں, وہ شاید اگر سن بھی رہی ہوں گی تو میں ان کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں. تو انہوں نے کہا صبا مجھے یقین ہے, پریشان مت ہو, ایک دن تم پشاور فتح کر لو گی. ارے واہ. اور جب انہوں نے 2 سال کے بعد اچانک وہ اپنی فیملی کے ساتھ میرے سیٹ اپ پہ آئی, جب انہوں نے میرا سیلون دیکھا تو مجھے کہتی ہیں صبا سلام ہے آپ کو, تم نے واقعی ہمارے لیے ایک آئیڈیل, ہاں ایک آئیڈیل پرسنالٹی تم بن گئی ہو کہ واقعی ہی بہت کم سورسز میں رہتے ہوئے بھی آپ اپنے آپ کو موو کر سکتے ہو, کہیں رک نہیں سکتے ہو. تو انشاءاللہ میں اپنی پوری فیملی کو آپ کے پاس بھیجتی ہوں اور ان کی پوری فیملی آتی ہے میرے پاس. مطلب یہ ہوا کہ صبا نے سروائیو کیا یہاں پہ, اپنے آپ کو جو ہے تو منوایا یہاں کے لوگوں سے, اور کام اچھا دے رہی ہو, سروسز اچھی دے رہی ہو, تو ماشاءاللہ یہ تو ایک اچھی بات ہے. اب پشاور بھی آپ کو پسند آیا, یہاں کے لوگ بھی؟ پشاور ہمیں زیادہ پسند. کھانے میں کیا پشاور کی کیا کیا چیزیں زیادہ اچھی لگی؟ پشاور کے کھانوں میں میرے ہسبینڈ کو تو اسپیشلی دمبا کڑھائی پسند ہے, اور ہماری سے فیملی میں سے جتنے بھی لوگ آتے ہیں ان کو یہی روش اور دمبا کڑھائی زیادہ پسند ہے, کیونکہ یہاں کی زیادہ مشہور ہے نا. جی بالکل, اور چپلی کباب, اور یہ اس کے بغیر پشاور کیسے. جگہ کون سی جگہوں پہ گئی ہو, وزٹ کی؟ پسند کون سی ہے زیادہ جگہ؟ کیونکہ حیدرآباد رہتے ہیں, حیدرآباد مطلب ایک ایسی جگہ ہے جہاں ایزیلی بندہ زندگی گزار سکے, لیکن اس کے علاوہ بس حیات آباد تک ہی فی الحال رہی ہوں کہ حیات آباد ہی اتنا بڑا ہے, اور اس کے ارد گرد انجوائمنٹ کے لیے بہت سارے لوگ ہیں کہ مجھے کبھی اتنا موقع نہیں ملا کہ میں یہاں سے حیات آباد سے باہر نکل کے دیکھوں کہ اور یہاں پہ کیا ہے. اسپیشلی جس دن بارش ہو نا اور آپ وہاں فیز 6 کے پہاڑوں کو دیکھو, بالکل ہم گئے تھے, ویو لگتا ہے بہت خوبصورت ہے, آؤٹ اسٹینڈنگ. یہ آپ کو لاہور میں کدھر ملتا ہے؟ بالکل نہیں ہے. اچھا ہمارے پاس جو ہم نے اپنی فیملی میں کسی کو فورس کرنا ہونا, نہیں پلیز آپ ہمارے پاس پشاور ضرور آؤ, تو ہم کہتے ہیں ہم آپ کو پہاڑوں پہ لے کے جائیں گے. تم وہ گانا گانا, تم کو قسم ہے کبھی آؤ نا پہاڑوں پہ. بالکل. تو ہم ان کو اسپیشلی یہ میرے ہسبینڈ کے پاس ان کے کچھ کولیگس وغیرہ ہیں, تو وہ اسی پہاڑی علاقوں میں ہی رہتے ہیں, یہ لنڈی کوتل ان جگہوں پہ. تو پھر ہم ان کو انہی جگہوں پہ اسٹے کے لیے لے کے جاتے ہوتے ہیں, اور بڑی خوبصورت جگہ ہے, بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. ایسی جگہ پھر کہاں ملتی ہے؟ بالکل نہیں ملتی سوائے یہاں کی. اور لاہور اپنی جگہ ایک خوبصورت جگہ, کراچی اپنی جگہ روشنیوں کا شہر ہے. پشاور کی پہچان تو اصل پہاڑ ہے. ایگزیکٹلی. اور لوگوں کے مہمان نوازی کا تو مت پوچھے. میں کہتی ہوں کہ دیکھیں ایک بہت مطلب میرے پاس شاید الفاظ نہ ہو اس چیز کو ایکسپلین کرنے کے, کہ میں ایک ایسی لڑکی تھی اپنی فیملی میں کہ مجھے نہیں لگتا تھا یا میرے پیرنٹس کو نہیں لگتا تھا کہ میں ان سے دور رہ کر سروائیو کر سکتی ہوں. شادی کے بعد بھی ہر چیز پر امی ایسے, ابو ایسے, کیا کروں. بالکل. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ بھروسہ جو ہے نا یہ بہت جلدی کرتی ہے. میری عادت یہ ہے کہ میں بہت جلدی اگلے بندے پہ ٹرسٹ کر لیتی ہوں.
تو مجھ میں میرے فادر کو یہ ایک خامی نظر آتی تھی. لیکن جب میں پشاور آئی نا تو پشاور کے لوگوں کے ساتھ رہ کر یہ چیز پتہ نہیں کہیں دور رہ گئی کہ کوئی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی کسی کا بھروسہ توڑتا ہوگا. مطلب اتنی اپنائیت والے لوگ ملے. میں جب ہر ایک چیز میں میں اپنی بیٹی پہ جب میں ابھی میری جو بیٹی ماشاءاللہ سے 1 سال کی ہے تو میں میرا جو پریگننسی کا جو پورا 9 منتھ کا جو سرکل تھا میری فیملی میرے پاس نہیں تھی اور وہ بہت ٹف پیریڈ تھا. آپ کا پشاور والا اور بالکل یقین کریں کہ میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہے یہ بتانے کے لیے کہ پشاور کے لوگوں کے لیے میں کس طرح کے الفاظ استعمال آپ ہمیں پشاور کو میں سلیوٹ کرتی ہوں. جہاں بھی آپ جاؤ گے آپ کو اللہ خوش رکھے آباد. لیکن جو یہاں پہ آپ کو جو وارم ویلکم ملا ہے نا یہ آپ ساری زندگی یاد رکھو گی. بالکل ہمیشہ یاد رکھو گی. یہ چیزیں نہیں بولنے والی. تھینک یو سو ویری مچ صبا آپ کے آنے کا اور بیسٹ وشز ہے آپ کے فیوچر کے لیے آپ کے بزنس کے لیے پروڈکٹس کے لیے ہر چیز کے لیے. تھینک یو سو ویری مچ روز جانو. جی جانی سی یو انشاءاللہ نیکسٹ ویک. لاس ملاو کرو لاس ملاو کرو. او بتاؤ سر ملاوے گا ماں صبا یوبل خیستانوی پروگرام میں ارزقی الرحمان ملیں گے آپ سے کل. اور زو روز بس والو اجازت روز ہنندا سے خیستہ ڈریس چول لینے ماشاءاللہ جاتی ہوئی بہار کی جو ہے نا مزے لوٹ رہی ہے یہ عورت. جاتی ہوئی بہار آتی ہوئی خزاں. کیا بات ہے. میں شاعری کہوں تاسو لار شیخ پل نور کارو نہ مارو نہ ہو کے خیر دے. ٹاٹا بائے بائے. اچھا کون سی